محترم زما محترم ومسران ومسران ما نمحكي لجناب داكتر فدا حسين سيد زمان محترم للماء دور كل تقريب تصوره زما بخيال چی پدی دوار تقریرونو کی با شاید چی پدی بایی که آنا هم تاکو کشیم داز ما یقین زکا چی زر علم قیافه پوئے ما چی دبی پدی تقریرونو کی ستاسو پدی چهرو مبارکو نظر چولو مدا سے ناس کوئی چھے پٹی کی نہ پوئی وہ ناس کوئی نہ مجبور ہوئی جلسا جلسا کے نا پٹی کی مانا مخ کے دے زمو محترم ملما دا حضرت عثمان یا واقعیت آستا بیان دا غی واقعی لبی لباب داده چی مظلوم یواز امام حسین نو دا واقعی لبی لباب داو چی او بی یوازی پا امام حسین نوی بند تگه یوازی حضرت عثمان نده شهید پا عثمان امام حسین باندی اغا ابو باندوی جی کم دریاب دا سرکار پا دریابون عام طور سرکاری وی نو اغا ابو پا اغا باندوی جی کم دا سرکار پا تحویل کیو پا حضرت عثمان اغا ابو باندوی جی کم کوئی دا پا خپل بایا و پا خپل پیسوا خیال امراض نو عرض میں دعاو چھے دا حضرت امام حسین دا مظلومیت سرا سرا حضرت عثمان تم کتپکار دے سرا سرا حضرت عمر تم کتپکار دے سرا سرا ابو بکر صدیق تم کتپکار ولی اگر خلق زمان زان او ایمان ولی نشی که ده چه کم کسان فی الحال پا مدینه منوره روز اقدس ده جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم کی ابو بکر پا یو لاس ده پیغمبر پروتے عمر پا بل لاس معرض میں داو چه دین انکار نشتا امام حسین او خاندان رسول سرا سمرا زیادتے پا کربلا کشے لیکن دے سرا سرا تا سدا نور مگو زان نبا دے جنگنامو والا خزی نا جوڑا ہوئی چی پا دے معرم کے زمون دا خزی جنگنامو ورطا یو خزا ہوئی اور نور ورطا جائے مسلمان جرالا پیدا ندے مسلمان کار جرا نہ دے مسلمان کار تورا پلاس کے اغسطن اور پا میدان کے دباتن خلاف جہاد کرو دے خبرہ پوئے جرا چا مطلب کجرل خبرہ نو امام حسین پا 72 کسانو دے یزید دے فوج مقابلہ چا لکھو لکھو ناس بوئے جرل بے 72 کسان در دمر عظیم طاقت مقابلہ اگیوی مونگ تا پتا نا چی مونگ مقابلہ نشو کولے خو او دا خبریم کئی زمون یعنی زار یا نم دے خلق ہر یا کلا کلا زمون چی ماوی دے خلق پوری سرونہ ندی سا
سکاری و تتڑی خبر نہ پوئی خبر بالکل نہ پوئی پرون جمعہ کے ایسے خیال راگ چدا لسم محرم باندھے زد رمداس کی پنجد اشکار اسے دلے دا غزے کی کلالان منگی ہی او تاسو داسې روزي او نوی منګیالی او اوبه پکې اچوئ او د هدیرو ته ځئ او په قبرونو اوبه اچوئ هلکه دا څه کې دا ولې ښځې ترولې دا ولې وایي بچیای مامان تږې شهیدان شي تاسو داسې وایئ که هلکه دا د بالا ماڼۍ والا تاسو د هدیرې ته ځئ که نه ځئ زمونږ دا ټولې ښځې ورته روزي که نه ترولې دا ولې وایي مامان تږې شهیدان شي تاسو په ایمان وایي چې امامان تږي په کربلا کې شهیدان شوي دي او ته اوبه په بالا ماڼۍ کې په قبرونو اچوئ خوس بله واوره آیا د دې هدیرې نه کربلا مقبرې پورې یو پیپ لین تللی دی چې دا ستا اوبه پکې ورځي خبله راته کربلا کې تږي امامان هلته شهیدان شوي دي او ته اوبه دلته اچوي تږي هغوی شهیدان شوي دي او اوبه په خپلو مړو اچوي د دې داسې مثال دی لکه تږی ته یې اوبه زه څښم او درته وایمه چې تنده دې لاړه زه اوبه څښمه تنده دې لاړه ته به ما ته وایې چې خدای دې غر کچې لاړه او به تا وڅښلې او تنده وایې چې ما ته وایې چې ستا تنده لاړه خیال هم راغلی اوږې ته یې او روټه یې زه خورم او درته وایم مور شوې مور شوې اوس عقل ښه بله درته وایم ای زه دا ستا اوبه وررسي هلته خو زمونږ خدای ایمان ده چې إن في الجنة نهرا من لبن لعلي وحسين وحسن سيدا شباب أهل الجنة حسن وحسين د جنتيانو د ظلمو سرداران قرآني مسألة دا شهيد متعلق به دام نه وایي چې دا مړ شو بلکې یرزقون فرحین بما اعطاهم الله من فضله پاغوی قبرونه د جنت د باغچو نه یو باغچه جوړ شي نو چې د چا خوراک او سکاک څوارلس سوه کاله وشو چې د جنت اوبه دي نو ستا د اوبو ته دا ٹیوبیلونو اوبه چې په دې ملک کې ټول ٹیوبیلونو کې وګوره شګې راځي دا ولې دا ځکه چې مال پوره رسېدلی نه دی بور یې سم نه دی کړی سړک یې وګورئ دا د بالا ماڼۍ ډګرۍ نه واله تر شینګي پورې دا سړک پروسه کال جوړ شوی بیا پکې کوتي وشي دا ولې زه عربو ته تلی وم په سرک لاس خویږي وجه څه ده وجه دا ده چې هلته غل نشته دلته 99% غله دي ولې دا خو پروسه کال جوړو دا بیا پکې سوړې ولې وشو زمونږ د لنډی سرک سمودا ورځې مخکې دې هاپه دغه کې جیپ کې مسالې راوړې ټاکه لګولې څه چل دی هلکه مې گورنر صاحب په دې لاره کې نو گورنر صاحب چې پتیریږي ټاکه یې ورته ولګوي چواریان او ماشکیان وګوره چې په کومه ورځ میر صاحب راځي او په سرک دې ها څوک داسې غرغر منډې وایي څوک داسې غرغر منډې وایي او مونږه چې پرې ناست یو هیڅ نشته تاسو پوه شئ وجه څه ده
دبل ملک سرا کی والی خیدی دادا دی ملک سرا کی والی نخی کی تاس امام حسین جاڑی زانو جاڑی قرآن دے تلک امت قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون دا علماء او بزرگان ناس تلك امة قد خلت لها ما كسب داوان دي چکم خلق تير شوی دي دوی لبا پکار دا دوی عمل رازی ولكم ما كسبتم او تاسو دا پارا با پکار ستاسو عمل رازی ولا تسألون عما كانوا يعملون داوی دا عمل تپوس با تاسو ننکی گی او استاد عمل تقوس با اغوی نه امام حسین د دین د پاره چې څه کړی ځان لای کړی اغه څه چې کړی ځان لای کړی ته چې څه کې ځان لای کړی خو دې خبره پوهې دی موجوده ایرو جاړه چې ستا ملک نه څه جوړیږي لګیا دی ستا ملک په کومه لار روان دی حال یې څه دی دوالی دا سرک پاس چاکو ٹیوبویل کے شگا والے رازی دوالی تو دی خبرہ پوئے نہیں عزیزان کہ امام حسین باندی یزید او ببن کر چپ کرو یزید او ببن کرے مچھے دو چاہ دلاسا دا سی ٹیوب ویل جوڑ شی چی تمام علاقہ شگ اس کی او اگی تا دا گردے دردو نا شروع شی دا دی یزیدیانو نا کم دی تا سو پوشی دا خبر زمان عزیزان وار دا سوچ کوئی فکر کوئی اقلو کوئی اقلو کوئی دی قوم کی چی اقل رازی قیامت بل نور قومو نام آسمان سراولی خبری کئی ذکر چاہوئی کہ ہوش دے تو والی دور جنا بلی لخواری گی اور بیرد غرکی گی ذکر تاکی جوش دے سوڈا واتر بوتلی قط ناری کے رسک در کی گیا ایت سنی تاکی جوش دے تا سوگو رو زمون دا سوبا چلو گزگار شی یا با مرزان لو بھئی یا با سپی جنگ گئی یا بچرگان جنگئی دا دی حال آو اس کو بلا میرا بانی اکرا ملک ٹی وی ہوا کنا تاسو کربلا کسی اور ایدو تر ٹی وی ہوا کنا پا 11 کروڑ روپے باندے دا صدر ٹی وی اسٹیشن جو شے منصوبہ دا 13 کروڑ روپو تاسو پا ایمان ہوئے چھ دے قوم لدر اوٹائی دیر ضرورت تے کدھے ٹی وی سٹیشن دیر ضرورت تے وردہ دے لدھے ٹی وی سٹیشن دیر ضرورت نا او یولس کروڑ روپائے باندے یولس کارخانے جوڑے دے چھ یولس لکھ خلق پکے کار کو لے ٹی وی سٹیشن ہی جوڑے پاغے اکتفا نہ کے دا وی سی آر تا سو گو رہی تیر کالی جلسو کے خود دیز ہے کہ تا سو ما تاویلی چھے دل تا یو کور دے پکی چلی گی اس کو ار کور کی چلی گی چلی گی کن تا سو وی سی آر کور تراؤلی پدرے سو روپے او دا دنیا لپنگان ورطا پا 10 روپے ٹکٹ نراوانی نستا پا کور کے لپنگان شپا تیرا کی او سار در نہیں او ٹولش پا ورطا وی سی آر چلے وازی زان وی زرگی لداد ور کا پخپلا مدام بسوک دادا کیوی ویشتی لی زمینا کپا دے تمائی چی حکومت بے بند کی وی سی آر نو دا حکومت پا بنگلو کے او گورت اگا علا علا پا کے پر تو خوٹی زمگن دیوی زیار ہوئی نو تمہ تو آچی او بزرگ لا
چا زوی راوستو چی جی دتا نصیتو که دے گورا خوری وی سبا راوالا چی سبا راوستو و تی بچیا گورا مخ رخا وی خجی وی دا تکی خودی سیپور تا پرونم کولیشو وی پرون ما پا خپلا گورا خوڑا لیو نپا دو بیچا اثر کول دیکھو گوری ازا کان الغراب دلیل قومن اذا كان الغراب دليل قوم سيهديهم سبيل الهالكين اذا كان الغراب دليل قوم اذا كم قوم رهنما كارغوي كارغوي مكيسو او مونغور فسيسو جيت زمون مشه إذا كان الغراب دليل قوم سيهديهم سبيل الهالكين نو ده كارغ كار صده ده ديران طرف تطلل نو چه طور پس يه تابم ديران تبوز قبل خبرش تبوز عزيزان كم خلق چه ويسيار پتا بندول بغواري اغوي كراب روت ته نو چه اغوي كراب روت ته او تا تاوی چی تی ما چلوا والله چی وزای دی که ما کی چی پتا سرو نشو تاسو بداو ای چی داستاسو پا مون ویلی اصفر میکنی زمون تاسو کرخو بنی مون کرخو بیسیار نشو کنه جی نتیوی لرو بیسیار اگر چی تاسو نوری میرا بانای کری دی لندای پا سرک چرا تیر شوی ای نو داسی کسان در کشتا چه زما کورم ورته خودله چوغ راغه دغه کور دغه تلویزیون ډنډه چې کېږي ما سره خوا په خوا سلور کورونه اوسېږي او سلور والو کې دا مبارک شی شته او ډنډې زما دیوال سره لګي سلام راغې ډنډې زما دیوال سره لګولې شفه لګي نو تا نو چې دا هغه وګوره دیخوا ګورې دیخوا ګورې تاسو مغا نه سنتون سر کی چه بندائی شئی او دارو دا پارا پدی علاقہ کے سارے نفت کاری آرام کی نو وی آگا او گرد بی دیگر ملا کور دے پدی عزیزانو ٹیوی نشتا اللہ دے زما پا جوند با انشاءاللہ نرازی مرگ نباد پتر نی زمان اثر زکر نکی زکر چه زوم تا پشان شو ما ده پارا یا حکم ده من رعا من کم من کرن فلیغیر ہو بیدی بی فیلم یستطیع فبلسانی ویلم یستطیع فبلقلبی بدکاری با پلاس منی که پلاس نو پا جبا بورتوه د جب وستی نو پا زرکی باور سرا قطع تعلقو کی مره جنده باور سرا پی نه زلاس کم نه پا جب آیم نه می دی بیدینو سرا مره جنده پری ولی دا غاٹ نا غاٹ مرتد پا قبر زا ولاد نیم ولاد نیم دانان چرونو دعا ورتو کې چې خدای ته واړه جنت ورک دا مونږ وای ما نه دی ویل تر اوسه ما نه دی ما سکار دې چې ته واړه جنت دلا ورکه مونږ به سکو دا خدای قرآن ته وګوري زه یې خپل مرګره تم کله یم چې په آرام کې نه داسې سرب مړی چې غواړه یو خو خوار مړی یو دا سربه سربه چې کوم دي دا دے سربو مڑو پا خبر اگر چی عرشے دیر زیادی خدا سے یک دم توپ موہا چی دعا ہوکے چی خدا اتوارا جن خدا دی چرے ما اتوارا نور کی من با کم خواہش میں تا دے خبرہ پوئی او دا تکم زینہ دا خدا پاک کے ڈی سی ہو لگے دے چی اتوارا جنہ تا دا دا غب خدا تا پیش کیا بڑی دس خط سکی چی اتوارا جن دا تسکی دا دعا چل زدکا تا سو پیمانوے منزنہ کوئی جمعه مستزی اختر تزی اعزان وشي جمعه تاسو وایئ په ایمان چې تاسو د دعا کعبه پېژندلې ده وایئ دا ناست طرفته
ها بجندلم لا ولارو دعا قبلم پہ جندل نو تو و تاس مولیان را تا خود دل نو دان تاس بدا ہو مولا خود دین دا پولا و نوڑای کرد دا چه تد اکبر باچا لط یا خلی تکیر نا مولا چه کم قوم چه ترو سپوری دا دعا قبله نی پی جندلی دا غا قوم دعاگانی بس قبلی دا میرزلی او پلو یا جلسا که تپوس کرد چه دا دعا قبله آتلی ری او ماغندی مولانه تپوس کرد یا غا خوی چه دا دعا قبله چانی پی جندلی دعا نا قبل و آقا آسی لگیا دی مرم دا یو قبله دا برم پکی چاہا جنہ کی میں یو خبر چڑھلی ہو چی ابراہیم علیہ السلام چی کم گردو لی اعلان کو آواخی چاہو خوری آواخی کم خوالار دا خلق دا سی چم کی دا مر ٹک دلی جمعی تا بدا سوال جواب رو لی چی آواخی کم خوالار یو راگے وی ماں خو تپوسو کو راتوی چی پا آرام کینا دی خبرو کی گوتی مو اسلام کی تفریقہ پریوزی دا خبرو کی گوتی مو اسلام کی تفریقہ پریوزی چی دا آگا خو مخو بی بس لار راگے تفریقہ ما جو پا اسلام اقلو دا زمون خلقو اقل دے نو زکلا کلالم چی من پوری سر نشتا خدا خبر کانے را پوری کرلے زکر زمین اس کار دا اقل ملے تاسو پا ایمان ہوئے پا ایمان ہوئے چھ کم قوم دخپل زان پا خو بد باندے نپوئیں گی اغم چھ قوم ام چھ خلق ہاں پا یو تکی پوئیے چھ لغن دی پا خیٹا موڑ دے او دروٹے درکی لگی نڑنگے کار دا دے چھ خزو نے پور کی کوزی کری او چا درائے ور بس آئے نڑنگے کار دا راشید بی بی زینب ایمان ہو گوئے تاسو پاکستانیان او خو رز لی دل کا ملک دا ملک دے قوم خو رز لی دا او مرم نراشی پا قبر میں قلو دا دا حیانا او دا غرطنا پا دا دوی پا سٹ دا درے میں اولا دی تبی اولا کی دا سریدی دا چا چه غزا او لونا پولش پا باری او پلار او رونو تا پتا لی دا چا خزی چه دا شپی پا یو بجا دا لکانو نمخ که دا سنیما نروزی میرا او رونو او دپ راتای او دا یوازی پا دیر سراک نیرا روانا که دا سنیما نروزی دا خلق بخور از گوری خور از نشت کل یوم بطر دے انشاءاللہ بہتر کیگی بنا کم قوم چی خپل حال پا خپلا نہیں بدل کرے داغا قوم حال نبتی بی بی زینب لسم محرم باندے امام حسین چی رواتو او جنگ شروشو نو بی بی زینب بے اختیار اور پسی بار رامنڈی چی بار رامنڈی چی امام حسین جنگ پا زیب رے خو اور آگے او زینب اے دلاس نونیوا خیمے تے دنن اکڑا اندازہ ہو کئی ویرونا و بچی ور تالال کڑی پرات دی دے تورا پلاس پا میدان کے لگیا دے جنگ کئی چھ خور بے پردی اولی دا جنگ پزے پر خواگے پسر اگر لاس میں انہیں اوکی میتے میں رہے ورطلے او زینبیر زمادی پا خدا باندی قسمین کتا خپل ستر پا خپل مات کو نو خدا بے سزا در کئی اللہ کتا پا اختیار دخیمی نبار رووتی و ستر دی مات کو نو خدا بے سزا در کئی او کتا بے اختیار بے ستر کرے شوئی دی یزید فوجیانو حملہ اکڑا
او تی بے اختیار د خیمون بار کرے نو خدای بے جزا در کئی تدی بدر پا عجر ملائی زستارور تالا حکم در کون چلک سات پس بزما سرم پدے میدان کے قلم شی و زینا بے استادی پا خدای قسمی چی گورے ستر مات نکے امام حسین خود دسی وحکم دا خور دا ستر خیال ساتن زمون خزے دا چار پا جنبے پوری گودا گی تڑی پدے اور زکی دستا پتا ندا دا چار پا جنبے پوری گودا گی تڑی د شیعه او ماتم خانه ته ورشي او په جنډه پورې ګډاګی تړي چې زوی دې وشي دا شرمېدلی قوم پنځو پیرانو ته د ډولکو سره چوري نه وایي چې زوی مې وشي وړی که نه وایي د پنځو پیرانو ټولې ونې د جاروګانو نه لرې ډکي چې زوی مې وشي جاروګ لاندې نه ور لره کي چې د چا جارو پاسل ختم مارکړ دا څوک دي هغه ته خبره کوي دی خو وایي په سردسن پیر کې وړوکی ګنبدګی چې جوړ دی او په کې وړه غوندې ډولۍ پرته ده هغه ډولۍ ته د چا ښځې کاڼې ورغورځوي چې په کې ونښلي چې مبارک شه زوی به دي دا څوک شته که نشته وایي تاسو بالا منې وه د سردسن پیر هغه خوانۍ دروازې سره د چا ښځې دي وای خور سیدانو لالا او کتاب چې وکاتو په ټکی وې چې په دې خدای بالا مسور کتابونه ګور خار کې کنار دا سیږي یې ناشتي غټ غټ کټي کور ته چراواله نو چې کیڑا ختم کړئ قرآن دا کریئے کہ پیرانی پیر سے امنا نو چنا نا پیرانی پیر سے دا کرے قرآن دا چھوڑ دے انا للہ نالت پدا سے قوش نالت پدا سے خضر و پدا سے خروش بے شک دا چاہ دا ایمان قرآن چکم دا خدا کلام تو امنا چھوڑ دے کتاب دی خو غل ما دا ویلی چې دا اسلامي ملک نجومی راشي په هوټل کې دی رہی د ملک اخبارات دا غي اشتیار والی مشهور نجومی کې کرش نے ہاتھ دکھا کر دل کی حالت پوچھے ہاتھ دکھا کر دل کی حالت پوچھے ان اللہ اللہ خلق ورزی لن دو دروازوں نے بار ناستی مرغے کی نولی وی خاص کر دا دا بادر و دا ملیشی قمقن دا سپایان دا ورشی تنخواہ آغستی خستا روپے ور کی آپ اڑائی کے اوہ سپائی سپائی آو جی اولدار کی بار دیگر اولدار آغا کم بخت دل روپے وی جو گورا چی جمدار بمشن کنا اوہو جمدار آب بلا وی مرا تنخواہ کور رن شا پال گرتی والی در تش کوتا کوتا دا دروغ دا تا سدا مرض دیکن دی پال گرتا ہوا ہے چستا ستا وزت زان لولی پال نگوری چه پزمو که ناس نه و مرغای دی نی کی نو دانه دی قوم ها زمان عزیزان اس مطلب ہو من اتا کاهنا فصدقه بما یقول فقد کفر بما انزل على محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوک چه فالگر تراغه او پالی پی وکتا او دغه هغه تصدیق وکړو چې درښتیا وي دا سړی کافر شو په هغه کتاب چې کوم پر رسول الله نازل دی استغفر الله استغفر الله درته وایم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که یو سړی دا وایي چې زه دې فالګر ته اسې لاس خیر
یقین پنکم چه دیر سوید اسی ور تلاس خیم دا دیر اسی لاس خودون کیم سلویخ ترزی با یو عبادت دا خدای پتا کنی کنی سماز ازان پا دیر ملک دا تول سی جنو با صفا کون ہوا اقائب چه صفا نشی کوا منزون ایس بنیاد چلان دی کچه این تا پاس پیده سریه تعمیر لگوا کنه نتیجه بیرا غرزیده لی عقیده چه دا بنیادی شه عقاید بسفا که دا غیر الله گورا پا دی کلی وطن کی دس خلق شتا گوداگی جوڑ کلی پا کستنی ور کلی ستنی میاسد دا مریض دین ٹھیک پتا پچا سکڑی نہیں کر پنج سو روپئے بلگی ہو زما پیران بدی ہو گلا گیا برو بس دش پہ لاشیا خور کی ہے یو زی کی دی وہ پلانی جاتا لاشیا کا زیا کرے پلانی جاتی چلا شیا گلا گیا روز اس طرح پکی مال راوڑ کستن ماتا سو مریض بمل رو رو بے اوپاس داشتا کنیشتا خیال را تاویزو نا تاویز دا بدغه کی بدغه کی دا سب برا ور تو این دروازه دا پاس آئی جو شن دا تاگه کی آولا تو چند تلال سے کاغذ مار وین غال پینجه سا اون پای بنا گی زب ادار تا تاویز نکن دسپین چرگی پو بینا آو لس گزا بلا تراولی زکر چیزا بلا لنگو آم او یو با در میسو لوتا راولی در تانبی دا پلاستک ملاستک نا تانبی لوتا براولی زبا ستینجا کے کور دیوران شیا مریض مرش و دا تا دسی وقت کرا وستن چا گودا گیر تول خوش شره دا دی قوم حال دیکن زما عزیزان اصلاح بکیا ولا قائدو ایمان بده دای چې مؤثر حقیقی په دې کائنات کې صرف د الله صرف الله پاک چې یو کار کول نه غواړي په دې کائنات کې داسې طاقت نشته چې په خدای دی هغه خلق چې الله کے پلے میں وحدت کے سوا کیا اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے جو کچھ ہم نے لینے لینا ہے لے لیں گے محمد دا خدا دا سی تعریف دا پیغمبر دمرا تعریف کل چھے دا خدا بیزتی پکی ہوگی دا قل زما عزیزانو اعتقادی طور من بالکل پیڑا تبالا عقائد زمون ایس من پوئی کنا تاسو ہوئے ایم پا ایمان چه ما استاس تاوی چه ده دعا کعبه چا نی پی جندلی تا دعا قبلی گی تا دعا نی قبله کم طرف تا دالکا کم خدا دا سونی سوی دا سوی او کچا موز دا سی وکو موز کی نی دا سی وکو نو چه پا موز کی قبله دی خواد او تا موز دی خواد کی موز نکی نی دا دعا قبله چه یو خواهی او تالاس بل خوانی ولی دعا نکلی ولا طریقه که اوسی هو آیت کنه زه ستاسو مینه کې اوسیږم و جوړ دې په مخ د فراق خون کړې لارې جوړ دې په مخ د فراق خون کړې لارې تا په کوم دلیل زما د مینې دعوادارې دا دین داسې ټوکی دي چې بس یو سات جلسے لڑانے ٹول دن باندې پوئی شو بس کور تا جا دے دا پارا بزان ملن کول غواری دے دا پارا بدا بہر را غندی درد پزر کے پیدا کول غواری دا نسو رزو نا حل دے سردار کونی انتی تا پوسو کو چی دا خدا بند ما تا دی ولی دوی چی زو گئے ما ابو را ورطا یا رسول اللہ زمان دی پو خدا قسم نی نبی دروتا ای تمنا دا او ندو بو ند جانے او ند ناس دے او ند ناس دے
شوق می داده چه پروردگارا زما سترګې له ستا چهره انور ته کتلې او زما زړه له ستا حدیث یا رسول الله په لیکلې کېدلې حدیث استاسو حدیث کېدلې که زه بغیر د جلسې نه په دې سړک تېرېږم او تاسو په دې دوکانونو ناستې د روپۍ کاوم ویلې دوړېر چبت کې او زه درته انجال کراشه یو حدیث د جناب محمد رسول الله درته بیانوم ته به څه زه د ملا صاحب خپل کار کوم دې وخت ته وګوره کې ناست راشي حدیث والله که حدیث تاسو تر اوسه پېژندلی دی که زه دلته یم چې راشه د یو آیات ترجمه درته کوم جمعې په ورځې وګورئ هغه جومات لنډوئ لټوئ هغه جومات چې چا کې داسې امام وي چې لس منټو کې هر څه خلاصوي پروژه کې وګورئ هغه جومات لځئ چې کوم جومات کې امریکنی انجل لګېدلی چې په شلو منټو کې هر څه ډزو غټ کړي کوم جومات کې چې حافظ ولاړ وي او قرآن پکې لیکېږي هغه جومات له نږدې لځئ د قیامت په ورځ به تاته وایي چې او حضرتان څه وایې چې زه تا وبخم که ته په روژه کې زما قرآن اورېدو ته اوزګار نه وې نو په دې دومره لویه ورځ باندې نن زه ستا بخلو ته اوزګار وم کتن زما کتاب اور دو تا اوزگار نوینو ننزستا بخل تا مزگار نوینو قرآن کہا قرآن دا پیسے اور دولتوں نے چھ خدا چاہتا ورکل دا گرے دا غرور شہن لے اللہ وی فلما نسور ما ذکرو بھی فتحنا علیہم ابواب کل شہن سوچ ماہیر کی زما دن تشا کی نزد ہر قسم نعمت دروازی پرا پران زما حتی اذا فرحو بی ماوتو چدا ماولا چور کری چدا پکی خور منوزی لیتے چلو تو اخذناہم بغتتن فیضاہم مبلسون نگہان رنگی سر بیا زه حیرانی چې خدای دا څه وڅوش خدای بیا لا په ځمکه چکونه لګئی لوړی بیا لا په ځمکه چکونه لګئی چې خدای آباد شل ورانه شوا یا الله دا څه وڅو وای اوس هیڅ نه کوي لا لا ما دی علاقه چې دا روټه دره کې نه لګید او دولت ور سراغه نو په لاهور کې ډمې ساتلی دي دے زنا دے تشریف وروڑی انتا نا چا ہوئی راشیا تا تو رضی اور تا ٹیکسی موٹر پہ دروازہ کی ادرو لی نشتا ملا اور ڈاکٹر نزان نے پچی منگم غر منگم تبائی دامن ملیان چی تاسو دام غر ولی تا کور تا درشم یو پوخ پلیت مری تا خدای نباغی و سرکا او ستا کور تا درشم دری دری سپاری اوی با دری سپاری توالا دری توالا دا دا پکی منی کن اگا دری سپاری توالا دری توالا دری توالا ادری دری سپاری چونی نو سو کسے سو کسے میں یوانی میں یوانی میں میں نگر پر نزیاتی کی ماں تو گو یعنی ستا شدہ خیال میں چھے میں یوانی میں روپے بلا مرے پا ماں تبخی یوانی میں والا کانو دے تاہا کے سرے میس پرچہ پیوائے کی کچھروں کے بوز پا
خو ایمان وای چې اسینی ولې یو کچروته بوز چې پنځه سو د دې لاندې د لري خلاصې دي اس وکیل او هو دا خو د سنگینه فیار خطر نه الله خدای ته ګوره چې چل کو الله بس خط مالدار راولا منبر راولا الله پنځه شپږ سو روپۍ دې ولې ګیلا دې سړی وي اسی ما ته وګوره خدای او سړی نیولې پاکستان نیولې دې په منیرغب کې نو په پنځه سوه راخلاص خدای نیولی دی نو په یوه نیمه روپۍ بېرته راخلاص نو وایې په ایمان چې مونږ پورې سرونه شته مونږ کې عقل شته د پاکستان نیولی په پنځه سوه روپۍ او د خدای نیولی په یوه نیمه روپۍ ته په ما راخلاصې بله روپۍ دا دوی سپاری چه ما اوی نو زبدا ویم چه خدا دا سپاری دا پسی ورو لیگا چه دا سغیر اپرید دا سی بود خلاصه یعنی پختو خبر ایدار چه دری سپاری تاوی چه تور پسی زاو دا سغیر اخلاص کا ادری سپاری با اولتاوی چه پتا دی لعنت چه ما پا دشمن پسی شپارس کوڑ تلیگی تاسو وایي په ایمان چې تاڼې ته ستا دشمن پولیس ونیسي او تاڼې ته یې بوځي ته ورپسې شپارس لځې نو د قرآن دشمن خدای رانیولی دی قرآن به ورپسې شپارس ته لاړ شي نو په دې ما دې طالبانو ته ویلي دي چې هلکه چې ختم ته لاړ شي دې مامانو ته نو سړي سړي ته ګورې په دې ټکې پوه شوې سړي سړي ته کده سړی په اللهم څه جماعت خدای رسول قرآن څه درد پکې و خو سپاره ورپسې وروبخا او کهی پیسې میسې تې واله او روټه یې مخوره او سپارې خپلو مړو پسې وبخا ځکه ما ته وګورئ وقال الرسول داس قانون دی وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا پیغمبر بدعوه كده قیامت پورجه چه پروردگارا داغ قوم دے چھ پا دنیا کی بستا پا قرآن پوری ٹوکی کولے ما تو گورے ہو آئے پا ایمان چھ پا دے اٹھلونو آج رات بغداد پہنچ گیا ما تو گورے دا سکے سکے خیر دے خیر پا دے اٹھلو چا باندی چھرے کارو نہ گلی پا دے اٹھلو باندی دغه یکدم قرآن شروع شي قرآن شروع شي یا د چا ملا تقریر پرې شروع شي نو د دې قوم مزاج دا نه دی چې هلکه بند کړه چر ته ریکارډو لګاو مړه تاسې کې داسې وایي که نه د دې قوم دا مزاج نه دی ته اوس ووایه چې چېرته قرآن شروع شي او ته ووایه چې بند کړه دغه سړی به په یوه نیمه روپۍ سپاره چې زه ورپسې ولېږم دی وبخرې کېږي دا واورئ زما دې د خدای په ذات قسم وي مولانا احمد علي مرحوم رحمه الله تعالی وتبارک لاهوري هغه په جمعه کې وویل چې خلقو ستاسو قبرونه د اور تنور دی زی ګور او یو بزرګ ورته وی چې دا سوی ته وی راځه هدیرې ته یې بوتله او په دې مخ یې ورته لاس راکړو وی دې هدیرې ته وګوره چې هدیرې ته یې وکتو هر یو قبر نه د اور لمبې راوتې هر یو قبر په دې سول کوارټرو کې یو بزرګ و یو سل پنځه اویا کاله عمر یې دی اوس هم ژوندی دی یو سل پنځه اویا هغه سره دا علم دی چې د قبرونو
حال ورته پته لګي د دې خبره پوهېږي ما ورته وویل د شپې په لس بجې معلومات هم یو مړی وښایه چې د ما ته یې وویل مړی به درته وښیم خو ټول عمر به روټه یې خوند در نه کړي ما لې ولې وی دا مړی په قبرونو کې ناست دي او غوښې ترې پرې کېږي لګیا غوښې ترې پرې داسې ویرېدم چې وتښتېدم ما ویل بس چې توبه مې ده نه ګور ویل ټول عمر به بیا روټه یې خوند در نه کړي که مې درته وښه ته څه خبر یې چې دې ډېرې خاورو لاندې لاندې څه کېږي سړي دنیا کې ونیوی شې تاڼه کې یا جیل کې ملاقات لا به خلق درځي روټه یې درځي خلق سامانونه درځي دا زه خبرې کوه تا په یوه نیمه روپۍ نه کېږي زما په وینا نه کېږي تاسو ووایئ په ایمان ووایئ چې تاسو څومره خلقو جنازې کړې دي انما الاعمال بالنیات دا یو قانون انما الاعمال بالنیات دا قانون دی د تمامو اعمالو دارومدار چې هغه په نیت باندې چې څنګه دې نیت وي هغسې به خیر او شر کې مرتب کېږي ما ته وویل تاسو په ایمان ووایئ چې جنازو سره څومره خلق تېرېږي په دې غرض پوهېږي چې جنازې د تلو غرض څه دی پوهېږي غرض دي ته څله روانې دي جنازې سره کاسې دي بیا په جنازه پوهېږي نیت یې پوهېږي معتبرو لکه نیت نه ورځي تور سیلاب دی یو سي غریبو نه ولې نه ورځي نن سبا پاکستان کې خو تاسو ته پته ده چې معزز چاته وایي شریف چاته وایي چې ښځه یې بربنډه ګرځي لوڼه یې بربنډې ګرځي موټر او بنګله لري که نه جي که جنازه پېښه شي جومات د مړي جنازه نه کوي که اذان وشي جومات ته نه ځي دې ته معزز وایي دا معززین چې خپلو کې کېني وایي یاره د شریف سړي ژوند تنګ شریفان دا مونږ او تاسو ته رضیان وایي مړی چې کېښوی شي او دا شیخان شیخانه دا مور مړي پلار مړي تاسو دا بعضې ګیرې والا په کې نی اوه صفه کوي درې کوي صفونه خدای دې خوله د مرګ په ناره ټپه کړه دا نور خلک هم وایي که ته چلې څه بلا والې غلې ودرېږه د ګیدړ بچیا خړ غوږونه ته خپلې نمبرې جوړې چې دا غټ مړی شوی دی اوه کوي نه کوي او په کې داسې منډې را منډې منډې خلی ودرے گئی یو طرف تا قدر نہ کی دیشی دا ہو آیا کہ آگا وقت کی نشی ویلے پا دیرا ہو آیا چی دا تاسو بلی جنازہ ہو نکرا سچا دے کہ دا جنازہ دا شریفانو کار دے نو تاسو بلی ہو نکرا او کہ دا جنازہ دا رزیلانو کار دے نو مونگ بلی ہو کرا ولی مونگ رزیلان نیس امام حسین منل دیتا ہوئی دا آگا دین دے چی چا دا پارا امام حسین زان قربان کرے ہو دین داشه ته به صرف چې جومات له لاړ شي او تسبیح په لاس کې په جومات کې کېناستل خو خوند کوي تسبیح په لاس کې په جومات کې کېناستل خو خوند کوي لیکن توره په لاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوند کوي د باطل خلاف جهاد کول د بی دینو خلاف جهاد کول اصلی دین دا جنازه اصلی دین موز اصلی واو موز تاسو تاسو شې نه آرا ورځ چې سره سلور منځونه کوي یو نه کوي درې کوي دوه نه کوي دوه کوي درې نه کوي دا سره به په قیامت کې د فرعون او د نمرود په صف کې ولاړ چې پنځه واره پورا نه کوي د فرعون د نمرود په صف او چې ټول نه کوي اخو پرېدا تکې مونز به نه کوي یاره مونز او داسې نه و خو نور ډېر ښه سړی و مونږ دام وایي مونز او داسې نه کولو خو نور ډېر ښه سړی و انا لله و چې مونز څوک نه کوي ښه سړی یو مونز چې چا په قصد قضا کړ د امام صاحب مذهب دا دی چې دی د کفر په پلیټفارم وګرځېد
یہ قرآن ویلی دی اقیم الصلاة ولا تكون من المشركين منس کوا دا مشرکا معلومی گی چی دا منس نگول دا مشرکانا خصلت تا سو گوئی معززین دا زمانے پا محلات و پا دغو کے ناس کی آوازان جوشی دا ما و تاغن دی مرمولی پلار مولی جماعت دلاش دا معزز تو امام حسین خوب آغا وقتی مزنو قضا کرے چس پسٹو والا تو رئی خوا سارے تپرے کو پا دے دے اور تا تورا کیے خوا نغو سیدا امام حسین اور تاوی دان مرائے باندے کڑیر ساتھ لگیا اے غصب نشی ولی چی داغ مرائے دا چی محمد رسول اللہ بخکل اولا پدیدے پوری دا محمد رسول اللہ شنڈے لگی دلی دی دا تورے سمجھان لے چاگا زیب غص کی چکم پیغمبر سب کرے ہو بتا سون خام خاض ما سر پرے کول غاڑی نما پرے دی چزد دو رکاتو نفل نیتو تڑما چز پا سجدہ کلار شم نرستو نمی سر پرے کا امام حسین خود ترلان دی منز قضا کرے نو منلو والا تے حضورا منز سکی منز دکی منلو والا ہے امام حسین پدی خوشالی چپنا حمل اسم اور از باندی در گوڑی شربت اور دولا گو تا گلو نواج او ما شمانو باندی شربت اس کے دا سبیل امام حسین سبیل امام حسین سبیل تک سوک چند غیر اللہ پا نم باندی حسین نظر کی نظر عبادت تو عبادت دا غیر اللہ پا نم باندی کفر حسین خیال با نو دو گوڑی شربت ماتو گوڑی نو امام حسین نبا دو خور پر دولا گو کی شربت وار لے گی او کستای او بار گندی میری مارا لے اگر لکم شربت کے اسے ان دا دی خرس بچو دے قائد تاو گوڑی زی خدا راستی چیز ما واس پا دوی رسل چیزا دا داری مشینونو نا ٹولو نا لرگی لری کم و سرو نا بور اڑان دے پاؤں دا تا چیزا کیا رکا و امام حسین قصے میں شربت ما تو گرے تا شاکیر کتلا دے چکم دوی دا لسم محرم پورس پخی ادھے جاکری روی جو کیری او دا ساربا ساربا چی چا کر راگی لیا انتا فیرنی رکا پکی فیرنی پکی بادام پکی لاچی پکی بیاد یو بل سور شہر ہے انہوں کے کیا دے سور شہر فیرنی لے پاس آچی لے بلا سبر آدھا جنی فیرنی دونگی میں تے گورے تا سخدہ ٹول پسیلا بیوڑے کا اگر آپ کوئی گینا فیرمی دے پاس آگا گیلی دے کسی شدی آگا جو لکھڑک ہوئی پی زرورا کھی لگولی آو دے معزیزین تاگا کے دے امام حسین پسی دے ڈاکری یوری جی کیر پر کرے امام حسین منہی ہاں تو اے ملا سبتا تا سبتا دا خو جمعہ تیمر آلے گی زی گو رہنا جمعہ تیمر آلے گی کیا سوچو کرے حقا نہیں اسلام منگا و شرمول دین منگا و شرمولو مذہب منگا و شرمولو دا ملک منگا و شرمولو قسم پخلے دے چیزا دے خلق تکورم پلٹائی را کنر کاتی را بھی لکھا دے دے دا مردار سپی دے چیزا ہی لکھا دے اسو پوشو قوم اغا قوم چیزا چاکی ریکٹر کم قوم کی تنظیم بھی کم قوم نظام زندگی پہ یو خاص لینڈ باندے روانی قوم آگا قوم دا قوم
خپنه شي تا قوم دې چې وعده دې چای په چکرو لارو ته مخېږي لا لا زه دکان کې راستم چې تاسو تېرېږي زما ملګرو ته مې پښتانه لاړه پښتانه وګوره دا سوالې دا شرمېدي دا داسې کوي په دې لاره یو جنګ تېرېده نو یو پکې ګلونو یاره دې څه وکړو داسې زمرشم چرانش زمرشم ما دخ پی نمی سی پڑی ران میں ہوتا اگر آخ کہ زمان میں لدا خلق رائے چی کما خدر بکیم اللہ کمی اوبر قسم پا خدر کمی اوبر چتا سوراش چرانش چی زمری زی بلکار کرو چی زمرشم کدا طول دنیا مال راشی نزمان پی چھو والله دې جنازه کې زروان یو سړی را وستو شه دې ما پیچي خلک خو دې دي کنه پلان دې جنازه نه وړي امړي والا راته وي د خپل مړي غم ورته نه خپل غم دې ورته سوچ وکړي مر شو مر دې ته وي ما ته وګورې ابو بکر صدیق رضي الله تعالى عنه چې وفات کی لور ورته ناشته د بیبي عائشه دا قشر بیبي و د جناب محمد رسول الله او څو من لا يزال دمعه مقنعا من لا يزال دمعه مقنعا فإنه في مرة مدحوق أبلارا ماد محمد رسول الله تمرد باندي تمامي وخي پسر كي بند کري ويبن بي جرل چك رسول الله وفات شنو پلار مي جون ديري استا پمرد باندي فإنه في مرة مدحوق اے پلا رستا پا مرگ بہت زما پا دا سرناو دا اوخو ولی روانیش پلا ری ورطاوی چا بچیا تو ولی جاری تو خوبیام جوندائی دنیا کی بچا سرکینی پام با دی غلط شی وایا